Preview. السلام علیکم ملګرو، څنګه تاسو په سکرین باندې دغه ویډیو کته نو دغه د کیپ کټ دا ټمپلیټ چې کوم دی دا په ټیک ټاک باندې ډیر زیات وایرل چلیږي. نو که تاسو هم په دې باندې ویډیو جوړول غواړئ نو د پلی سټور نه به کیپ کټ انسټال کړئ. د هغې نه وروستو تاسو ته به زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک میلاو شي. نو څنګه چې تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ تاسو به بیا دلته راولي. دلته نه به تاسو په دې یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې کلیک کړئ. دې وروسته ملګرو تاسو به دلته نه په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کړئ او که تاسو په دې کې خپل تصویر اډ کوئ هغه پکې هم اډ کولی شئ، ویډیو پکې اډ کوئ نو ویډیو پکې هم اډ کولی شئ. دلته نه زه یو ویډیو سلیکټ کوم او بیا به دلته نه په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ. څنګه چې ملګرو تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ نو دغه لوډینګ به سلګ ساتي کېږي. نو دې وروسته ستاسو دا ویډیو به بیا اټومیټیک تیاره شي. نو ملګرو دا تاسو کتای شئ په دې سکرین باندې چې دغه زموږ دا ویډیو تیاره شوه. نو دا به تاسو بیا سمپلی ایکسپورټ کړئ. بیا په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ او ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو ایکسپورټ شي. نو ملګرو تاسو به د دې اواز څنګه چینج کوئ د هغې طریقه هم درته ښیم. او ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږه هم ښه ولګي نو پلیز لایک یې کړئ او خپل د ملګرو سره لازمي شیر کړئ. نو ملګرو که تاسو ځان سره په ټیک ټاک کې یو ساوند فیورټ باندې نه یې لګولی نو تاسو به داسې کار وکړئ دلته نه به خپله ډیټا بند کړئ. ولې چې تاسو ډیټا کولاوي نو بیا دغه ویډیو ستاسو اټومیټیک په ټیک ټاک کې اوپن کېږي. نو تاسو به دلته نه دا ډیټا بند کړئ، بیا به دلته نه په دې ډن باندې کلیک کړئ، بیا به دلته نه بیک راشئ او دلته نه بیا په دې نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ. دلته نه به هم دغه ویډیو راواخلئ کومه چې اوس موږ ایکسپورټ کړله. بیا به دلته به دې ایډ باندې کلیک کړئ. نو څنګه تاسو په ایډ باندې کلیک کړئ دا ویډیو به ستاسو په کیپ کټ کې ایډ شي. بیا به تاسو د ویډیو اخر سر ته راشئ، دلته د کیپ کټ یو لوګو راځي په دې به کلیک کړئ، دا به دلته نه ختمه کړئ. اوس په خپل په دې ویډیو باندې به کلیک کړئ، ایس ته به راشئ والیوم ته په دې به کلیک کړئ، د دې اواز به بند کړئ. اوس په دې کې اډیو څنګه لګوئ، اډیو ته به راشئ، ایکسټریکټډ ته به راشئ او دلته نه چې تاسو د کومې ویډیو اډیو په دې کې لګول غواړئ هغه ویډیو به دلته نه راواخلئ، امپورټ ساوند اونلی باندې به کلیک کړئ. نو د دغې ویډیو اډیو چې دی دا به ستاسو په دې ویډیو کې ایډ شي. نو ملګرو ډېر زیات اسان طریقه وه، په دغه طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو تیارولی شئ.